शकर कुमानदान साहेब मग ठोली आवाज ऐकी कलाय पहिले कुमानदान साहेब दलदादा से बेजाय के नसल तर तो छ मंगे महकमा कवलो तो नयो बीसी लियो सजमान लवट पूरी चारवा की नई खारे शुगर कर पाइला वल नशा سر تیری یو ځل خو وګوره څه خبره ده خبرې وکړه کنه څه غواړې تږی شوی ماته لږې اوبه راکړه سمه ده غواړې چې کباب هم ورسره راوړم ګوره سپېره دا خو کوم هوټل نه دی لکه چې کومه خبره وشوه سنگر ولس ګولګا دوا سنگر ولس تاسو غږ اوري دوام ورکې ګولګا دوا تیار اوسئ کله ګولګا نه مو خبر وانه خسن وړاندې ورځو تر سوچ مو غوړ نوي کړه حرکت پیل نه کړي پوه شوم ګولګا دوا ګولګا ګولګا دوا ګولګا دوا اسه خبره ده زه هلته ځم قماندان صاحب دا ما سا وکړه هغه لږ پرېږدي هغه زما زوی کېدای شي ته دې دا وخت قد وخورې ډاکټره که هغه هلک ستا زوی وي نو هلو مال مې ټولوم او زما دومره زر مجیدې کېږه زلال یو ځل پوه شه چې اصلي خبره څه ده کېدای شي چې کوم کس غواړي له ډاکټر سره لوبې وکړي د خدای لپاره له موږ سره به څوک لوبې کوي نه نه ډاکټر هرومرو له کومې ښځه پیدا کړی زه یې لکه چې نه پېژنم هغه وتقدی لیونی وترنر راځه موږ په دروازه کې پیره داران یو جلیل قمندان ستاسو د ساتنې امر کړی که څه خبره وه بیا موږ ته یې ووایي ژوندي اوسئ خدای دې له تاسو نه راضي شي کله دې چې د جلیل ورور نوم واورېد نو سترګې دې روښانه شوې قمندان ډېر ښه سړی دی زلال کاشکې واه دې ته وګوره خپل زړه یې وخته په جلیل وویله ګولګا قمندان صاحب زما غږ اورئ باید ورخطا نشې ګرانه چې ورخطا شوې مړ کېږه ګوره کمقله کومه مالیه چې سازمان تا ته ټاکلې ده ولې هغه نه ورکوې زما کارګاه مو خرابه کړه ماشومان مو وږي دي اوس پرته له کوم شرم نه بچ هم غواړئ ته پوهېږې چې له چا سره خبرې کوې احمقه زه د جی جی کا یو قاضي یم زر باید خپله مالیه تحویل کړې جی جی کا چې کوم صلاحیت راکړی ما ستا مالیه درې برابره کړه پیسې نه لرم زما ځان اخلئ ګوره رزیلا که په یوه اونۍ کې دې مالیه تحویل نه کړه وژل کېږي همدارنګه تا د محکمې حیات سپکاوی وکړ ته مې د شلو کوټکو په سزا محکوم کړې وی وها قانون خاوند وشل کیگی نشم کولای وی وها قانون خاوند وشل کیگی وی وها څنګه داسې نیغې نیغې ګورې ما داسې عملات کړي چې دې په خو کې هم نشي لیدلی ته څه وایې ها محمده چاړه ورسره ده دا سره زلات دی ها دلته څه ګډوډي ده ته څوک یې ها ساده باسم بے شرفے کم اخلی رازیلے
ته ما څنګه نه پېژنې ها اغه ز خلاصا زلاله شما ته چای راوړه درکوا هلانو په زورې ووهه تکراشا آفرین دا اوس محکمه ده دې ته څوک عدالت وایي دا پرته له ملنډ وهلو نه بل څه نه دي همدا د ظالمانو عدالت دی کاکا افسوس زوی افسوس ستا غوندې ډېر کسانې غولولي اوس یې هم غولوي وګوره دوی اوس څه کوي پلاره غلشا ما ته پلار مه وایه زینبه وتښتو او تاته به یې وسپارو پلاره ته هم هغه محکمې ته بوزه شکایت ترې وکړه ګوره همه د هغه رزیله ویشتلې قمندانې بیا مونږ شکایت هم کوو هغوی مونږ نیسي ته پوه شوې ته لیونی شوی هغه د دولت محکمې ته نه د ججېکا محکمې ته بیایو ټوله سیمه به ترې خبره شي ټول به پوه شي چې د دولت عسکر سره واده کول څه معنی لري ښه داسې ده داسې چې ده نو سمه ده سمه ده خو هغه رزیله بالا روغتون نه څنګه راوباسو قمندانې اندېښنه مه کوه هغه ماته پرېږده هغه رزیله ولې په روغتون کې نه مرداره وو زینب د جلیل میرمنه ده د هغې پرېکړه به په محکمه کې وشي خلک به وګوري چې د دولت عسکر سره د کوردۍ جلۍ واده کول څه پایلې لري بله دا چې هغه رزیل جلیل ته به یو سبق شي بې شرفه د خدای قرآن او پیغمبر په یادولو د خلکو فکرونه خرابوي ماشومان دې بې لارې کړي د قرآن زده کړه ورته کوي مونږ مسلمانان نه یو زموږ دې زردشتي ده او د زردشتي دیر پیروان یو نه زویا تاسې ته یې غلطه روزنه درکړې د ترکانو دین اسلام دی مونږ یوازې د خدای پاک بندګي کوو او په هغه ایمان لرو زموږ پیغمبر هم حضرت محمد دی مونږ زردشتي دین نه پیژنو او نه یې پیروان یو تاسې غولېدلې چې پرته د اسلام دین نه بل دین نه پیروي کوئ اوس نو هغه خدای ته دې زاری وکړه چې طالبانه وژغوري قومندان صاحب نه نه که کفر دوام وکړي خو ظلم دوام نه کوي خدای دې تاسو ته سزا درکړي انشاءالله لږ وخت پاتې دی پاتېږئ ایسب قومندان روان دی دا څوک دی نوم یې احساد دی د جې جې کا یو لوړ پوړو چارواکو نه دی د بې انصافانو مشر دی ښکارا دی چې زموږ لپاره راغلی د سازمان د لوړ پوړو چارواکو راتلل پیل شول اوه خدایا زړه مې ډېر پتنګ شو قومندان صاحب د دې ګناه څه ده دا هغه ملا دی قومندان صاحب دا اوس هم د خدای او د قرآن خبرې کوي همداسې د قومندان صاحب ښه نو څه ته پته مه کېږي د دې بېخو بنیاد له منځه ویسئ پسترګو جلیلا پام کوا جلیلا داستا ملګری دی دوی سره د ساده لار ته وتلی ګولګا
پرینځه مونږ د دز غګونه واوریدل د خوانځي مدیر راوستای دی هو راوستای دی زغ انوار مدیر خپې جنم ډاکټر سره خبره ده تورو سپوري والي د هغو غږ راوونه وته ازانه پوهېږم چې څه خبره ده زما د وسلې دوربین دننه کسان نه ښیي قمندان صاحب شاته لاړ شئ زر کوه زه لاړ شه آغا مدیر انوار چیرته دی ته مدیر انوار پیژنې ښه یې پیژنم کله چې ما ښوونځی سوځو زه یې ووهلم ښه کار یې کړی ګرانه تا ته چا وویل چې ښوونځی وسوځوه دې شکل ته دې وګوره دلته خو انوار استاد نشته موږ یې غولولي یو ویران سرتېری اگه والے ناراضی والے خبر نہ کبھی لگا چا سب ایک شمے ڈاکٹر عززم او نشے کے دلائی راگ مکا وے شاہینا گولگا مون راگ واوری دے درتا میں وا وے راگ مکا وے شاہینا کپ مانگ پوشی جلیلا را روان دی د خونځي هغه تل مدیر ته ها ویران دروازه خلاصه کړه پسر بوخمنده صاحب جاسوس او د هغه کورنۍ د باندې راو بسا ووځي ووځا د خواته تیرشا زرکوا د خواته تیرشا حالا زرکوا مخکشا د خواته تیرشا زرکوا پګوندوشا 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 دا جلې څوک دا لور مې دا لپلار او مدیر سره د لاس یو کړای او سازمان دې پلورلې ها نه قماندان صاحب ما سازمان نه دې پلورلې دروغ دی غلې شپې شرفا ویران ما ته یو کو تک راوړه سمه دا قماندان صاحب پاتې کو درېګا پاتې کا دا کو تک واخلا کو تک واخلا لار دی وها کماندان صاحب دامه پلار ده کله چې سازمان دې پلور ده فکر باندې کړه ورزیلا وې وها کنن واجل کېږي داده ورسته فرصت دای و مې وها زویا و مې وها پلارا و مې وها و مې وها و مې وها ته مې زوی کترا کر همې نو غړم چې مرشه و مې وها کنه نو زه خپل حق درته نه بکم پلارا و مې وها زوی و مې وها و مې وها و مې وها زرکوا پلار دی و وها و وها نور یې په زور وها آفرین خپل پلار دی خو وها استاسه ټوله اړې کې بیا داسې د پخولان دي شي کنه نو هیڅ کله بم سر تیری نشای لار نشتا مور نشتا اړې کې نشتا په خبره پوښوي او پوښو کوم نه سي هغه کوتا کراکا درته مویل راکا ته هم پاتېګا دا واخلا ته باید خپل رو روه هي دا به شرف له موږ سره لوبې کوي کوم نن ساي آرام اوسه جاي آرام اوسه وی وها به شرف عزت ته ډیر خپلې کور دای جلای ولادا تا والے مونږ ته ونه وایل چې ته وخت کولې خورم لري ها څه یو څه وایا کنه مډارېګا زه تا ته څه نه وایم هغه خبرې نشي کولای فشار دې مراوړه
هغه ګونګي دا ګونګي دا جلی باید دلته خواره نشي. پخلنځي ته یې بوځئ، کاسې دې ومینځي، عادت کېږي. دا زما ساتونکي ده، ښه چلند ورسره وکړئ. په سترګو قمندان صاحب، مخکې شه، زر کوه ناز مه کوه. دا رزیل خراب نیت لري قمندان صاحب. اصلا خپل ځان سره ساتي. رازا تراشه مدیره. زه به تا سره ګورم. صبر وکړه ډاکټره. په خیر راغله خورې. خوشحاله اوسې. درکه هله هلته کښېنه. په تا چې څه وشول د هغه لپاره ډېره خفه شوم. که څه ته دې اړتیا وي ما ته یې ویلی شي. ژوندی اوسې، مننه. خیر اوسې. زه مجبوره یم بیرته قرارګاه ته لاړه شم، بیا دې هم درته شفا وي. ژوندی اوسې. سمرا خورې، زما ماشومان په قرارګاه کې لوبې کوي، ودې لیدل؟ نه، ما څوک ونه لیدل. دا جلی زما هیڅ خوښه نشوه. د شیطان غوندې ښکاري. ته پوهېږې د شاهین او دار اصلي تر منځ یې اړیکه خرابه کړې. شاهین یې غولولی دی، فکر یې ورته خراب کړی. شاهین چې اصلي ته کوم کمربند اخیستی و هغه یې هغې ته ورکړی. ووایه دروازه کې دوه عسکران پیره کوي. زینب سره د ډاکټر میرمنه هم شته. ما ته غوږ شه، په روغتون کې باید ګڼه ګوڼه رامنځته شي. سمه ده. بې شرفه جلیله، میرمنه دې غمجنه وم. تېر شئ، تېر شئ. هله زر کوئ، زر کوئ. څو ځلې مې درته ګواښ وکه خو ته بیا هم لا نړې. رزیله بې شرفه، کومو سرتېرو چې ښوونځی سازوه د هغوی مخه دې ونیوله. ماشومان باید داسې وایي او سم سړی ترې جوړ شي. ستا غوندې رزیل باید ترې جوړ نه شي. ته پوهېږې چې له چا سره خبرې کوې؟ ستا مړی به هم نور څوک پیدا نه کړي. نور نو خبره بل ډول شوه. دا رزیل ووژنئ، دا دلته سوری سوری کوي. قمندان صاحب، له ده سره زه حساب لرم. زما زوی په ازموینه کې پریښی. ما ته اجازه راکړئ چې زه دا دلته ښه وټپم. قمندان صاحب، مرداره کا، مرداره کا، مرداره کا، مرداره کا، وی وهی. ما او بکه قماندان صاحب، فرصت دی پیدا که دا فرصت لاسه موار که وزر که بیوه ها سبر بکی تاسو سکه وی ها ورسر کار ملارا دلتا خوا حل روان دی. لگ سایل باو کو دیرا خاصیاله روانه دا. دیر وقت کیگه چه مگ داسه و حل ندیلی دلی. Thank you.
مغال دست شده زلال صبرو کسی گورم درکا مای متفای خور لگی دلائی سا؟ لنوخ کتا باید در باوزو مخکشه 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 حالا مخکشه زرکا با زرکا با حالا زرکا با حالا زرکا بای زرکا با مخیطا دیو گورا کنه کم اخلا زرکا بای زرکا بای دی خواتا دی خواتا حالا زرکا با زرکا با زرکا بای زرکا با زلال سشوا شاتا دا شاتا دا رازی حالا زرکا با زرکا با زرکا با دا بوزی تاسه سوگی تاسه سکا بای تاسه غوڑای تاسه آقا خدا دیتا که سبر بکا خوشی کئی خوشی کئی کاروشو نازا ڈالا چیرتا دا پتی پوہی گی زان پوہاوم نازا ہم دمرا تمثیل باز دے قماندان صاحب سامادا جا کار اخلاص کم نا نا دمرا زربایتو نواجل شی محکمه تا دے اوزی شکنجا دے اووین قماندان صاحب دا بے شرف دے پا کرا کرا مردار شی ریختی آوائی زربایت مردار نشی سامادا قماندان صاحب کوٹی تایی و غرزاوائی باسے گا چه خلکو تایی براد چی دروازا خلاصا کا پاسے گا پاسے گا ہم دلتا دے اوسی مخکشا مخکشا دروازہ بندہ کا لرشا مادے پریدہ اوہ میں بکا قماندان صاحب یو رز بستاوار ہم راشی مردار دلتا دے پا تماشا تخیر قماندان صاحب اندیکھنا مکاو سعید مشو جلیل زمان کس دائی زخیم در جلگی مشر مرمنا تایی وای وای دیتا وہ گورا تو سوکی فغواری تاسل مانا سغوانے مرکیر تلو زان سر ابی آئے او دا خلگو محکمی تزو حال تا محکمہ کی گی دا چی تا دے دولت اسکر سر وادے کھڑائی دا دی سزا با او گوری گولگا دعا یوا دعا برا کا گولگا دعا نا جلی رور زاو اب نرا کبھی بھئی دا سا سنگا وشوال دا چاپا سر و بحلا زنو سا پایگا لملائی زاو وحلا سو زلی در تا ہوایم زبایت لارا شما زلال تکا ولیش قرار گاتا راشی موری زاو جلی رور تا سو وایم زڑا ور ساڑای زده زان سارا ساتم جوان دایو سی قماندان صاحب دوی ندی زده تولو تا دیرا خسا زوار کوام هو قماندان صاحب نونو دی خاینان تا باید خپل سزاوار کو د سازمان مشران او د مرکزی کمیټه غړي په لاره کې دي کله چې راغلل محکمه دایره وو ښه ده قماندان صاحب په تمه کیږو بله که ما د سازمان لوړ پوړي چارواکي او د مرکزی کمیټې غړي مردار نه کړه نو زه به سړی نه یم حیوان به یم او خدایه دوی دلته څه کوي خاتشا غلشا خیر کرده خدایا زینب
دا ګیدړه څنګه دلته راغله؟ مخکې شه، مخکې له واده کولو به دې یو ځل فکر کړی و. نشي کېدلی، ډاکټره دوی خو زینب خو راوستله. اته سمای شاهینه رښتیا وایې؟ ډاکټره خو ګورو چې هلته څه خبره ده. شاهین ملګریه، اته هسې نشي کېدلی. امر شر وویل چې لا دې ځای نه هې ځای ته لاړ نشي، که هغوی موږ وینې عملیات بربادېږي. ودرېږه شاهینه ملګریا، اته څه کوې؟ زه چاته وایم یو ځل زما خبرې ته غوږ شه ملګریه. مازه زه ورکه شم. رازیلې مېرمنې، زه دې واژنم رازیلې. چاته لاړ شه، دلته محکمه ده. ماته وګورئ، تر څو چې زه دلته یم تاسې خبرې مه کوئ. زړه مې متنګوي که نو تاسې دواړه دلته مردارووم. اوهو نازا قومندانې، ته دلته څه کوې نازا؟ ها اے صاحب قومندان صاحب، دا رازیلې مې راوسته. دې څه کړې دي؟ ګناه یې څه ده؟ د خپل خاوند قاتل او د دولت عسکر سره وعده کړی. او هو، دا د مړه شوي خاوند پلار او ورور دي، دا وایې کړې ده. هو ښاغلیه، رښتیا موږ دعوا کړې. داسې خبره نه ده، تاسې نه پوهېږئ. غلی شه، دلته یوازې ته یې چې پسې نه پوهېږې احمقې. اړتیا نشته چې د دې جاسوسۍ کار وځنډوو، د دې سزا باید زر ورکړو. لاس مې درد کوي. خبرې مه کوه، غلی شه. موږ څه ته به تمه کېږو قومندانه؟ موږ د ګیدړانو سره کار نه لرو، د سازمان لوړ پوړو چارواکو ته تمه یو. هغوی موږ محکمه کوي، د هغوی لپاره دلته یو. څه خبره ده، ولې وارخطا یې؟ زینب یې نیولې ده قومندان صاحب، دلته یې راوستې ده د دې لپاره چې هغه له ما سره واده کوي، هغې ته سزا ورکوي. دا ښه کار ونه شو. نازا رازیلې راوسته قومندان صاحب. دا بیخی ښه کار ونه شو. نازا باید موږ ونه مینې جلیله. محکمه پیلېږي، راټول شئ. دې مېرمنې، د خپل خاوند قاتل او د دولت له عسکر سره واده کړی، د مړ شوي ځوان پلار د عدالت لپاره دلته راغلی، د هغوی د اظهاراتو له مخې دې مېرمنې د دولت له عسکر سره لاس یو کړی. لومړی یې خپل خاوند وژلی، وروسته یې له هغه قاتل سره واده کړی. هو ولا همداسې کاری کړی ده ښاغلیه. د ورور قاتل مې همداسې پاتې دی. زما خاوند قصدن نه دی وژلی، دا چې د وجدان له عذابه خلاص شي او د دې لپاره چې په ما یې زړه وسوځېدې واده یې وکړه. له ما نه یې ساتنه کړې ده، دوی ته یې هم پیسې ورکړي د دې لپاره چې وږي پاتې نه شي. رښتیا هم دا دي. دلته هیڅوک په تا باور نه کوي، بې ځایه ځان مه ستړی کوه. د دې مېرمنې سزا لومړی شکنجه کول او وروسته بیا وژل دي. پریکړه وشوه، ځان یې باید لون شي، ورپسې باید د مالګې اوبه پرې وغورځول شي، ورپسې په وهلو وهلو ووژل شي. زه بې ګناه یم، ما کوم بد کار نه دی کړی. دا څه ډول محکمه ده؟ نه پوهېږم له ما سره څه ډول لوبې کوئ. زما لامالا وګوره چې په هغې بېچاره څه کېږي. قومندان صاحب آرام اوسه جلیله، آرام اوسه. خوشې مې کوي، خوشې مې کوي، خوشې مې کوي، خوشې کوي، خوشې کوي. زر کوه ډاکټره، زر کوه. مخکې شه شاهینه ملګریا، دا ځای ډاډمن نه دی. مخکې شه ډاکټره، مخکې شه. تا خو ډېر ښه لاسړی وختی. زر کوي مالګه ګډه کوي. ملګریا هلته څه خبره ده؟ دا د زینب خور غږ دی. شکنجه کوي یې. قومندان صاحب، موږ څه ته په تمه کېږو؟ قومندان صاحب، موږ باید د شکنجه مخه ونیسو. جلیل آرام اوسه، موږ باید دلته هغه ګیدړانو ته خپله سزا ورکړو. لږ نور هم جلیله، لږ نور هم وروره، تر څو چې لوړ پوړي چارواکي راځي باید وزغمو. کنه نو زموږ دا دومره زحمت بې ځایه سي، وزغمه قومندان صاحب. نورې نه شم زغملی قومندان صاحب.
له دل ډول ازموینه سره عادت نه یم قومندان صاحب نه اپلاټه موایا درته وایم آرام سمون په دانه کیو احساساتی کېدل پرې داس ماریا خیر دی صبر وکا زه له امر جون قومندان صاحب اسمع اسمع لا بلا هاغه داش کل جبین قومندان صاحب هم دومره بس دی د مالګي اوپر اوري څوک چې د دولت اسکر سره واده کوي هلته یې وګورئ زمونږ د دولت زور وګورئ دوام ورکوئ واچوئ واچوئ د جلیل ورور مېرمنه وتښتوله قومندان صاحب پوهېږم اړتیا نشته چې جلیل ورور خبر کړو قومندان صاحب هغوی چېرته دي چې زه خبر ورکوم هغوی په دنده کې دي د دندې ځای پټ دی بله دا چې داسې خبر د دندې په وخت کې نه ورکول کېږي پوه شوم قومندان صاحب نو تلو په وخت کې کته دوسیه هم په ځای کې د ما خبر وی